نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک ذکرم شروع کرو. ما در طویلیو چھے کل نبی علیہ السلام تا اللہ حکم کو یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر. دا آیتون نازل شنو نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت شروع او ماوی پخذو کی رنبے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان شوا او پا بالغان و سڑو کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمان شو او پالکانو کی چکم نوجوانان لکانو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. حضرت علی رضی اللہ عنہ تا چکل نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت ورکو ویدہ خدای پیغمبر کرم او ما تا اللہ یو حکم کرنے دے یو نوی دین را کرے دے پدے قریشو کے او ادا دے چی دے یو اللہ عبادت بکی او ما بدا اللہ رسول مانے. رنبے حضرت علی رضی اللہ عنہ لگ یو پوٹے سوچو کو وی دا خو نوی دین دے دا خو مخ کے دلتا نو مالا لگ یو پوٹے موقرا کا وی ولی موقرانا غواری وی پلار سر مثلا کوم چے ابو طالب دے. نبی علیہ السلام متو فرمائل وینا دا خبر بخورینا گپلار دا سلانا بغیر دا ما مرگرکے گی خودیر خدا زدا غوارم چی دا خبر خورنشی ما تلا اللہ دا دی خبر دا پورا خورولو حکم ندے کرنے نو کپلار سر مشورہ کے نو بیا خیر دی زما مرگرتیا مکوا اگوی خیر دی او مقرا کا پلار سره مشوره نکوم خو لک صبر راتاو کوي ډیره خدا نو د شپې سوچ کو نو سار راغی نبی علیہ السلام تکې ناستو وی ما چې کوم سوچ کو فکر کو نو استاد دین رښتونه ښکاری زستا مرګره کېګم نو پنو جوانان او الکانو لکړم به حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو. پیاوزه کې نبی علیہ السلام مبارک منسکاو د مینا په یو میدان کې صحرا کې والی صاحب موثر دی. حضور پاک د نبوت نمخ کې بم خپل عبادت کو تاسو تماویلو په غار حرا کې عبادت کو او چې کله پیغمبري ملاو شو نو بیا به منسکاو. علما په دې کې اختلاف کوي چې دا مون نبی علیہ السلام سو رکعت کړي دي او سو منځونه کړي دي. قرآن شریف کې الله فرمایي اقم الصلاة لدلوک الشمس د شپې منځ قائم کا او بل ځای کې راځي فسبح بحمد ربک بالعشی والابکار سبا او بیگا
دا الله یاد کا دا الله منځو کا. او بل ځای کې راځي اقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات یذهبن السیئات. سار او ماښام منځو کو د شپې منځو کا. نو بعض علما وایي چې دا 15 منځونه خو په معراج په شپه فرض شوي دي، معراج خو وروسته شوی دی، خو د معراج د شپې د 15 منځونو د فرضیت نه مخکې به نبي علیه السلام منځ کاو چې کله پیغمبري میلاو شوه. او په مسند د احمد ابن حنبل کې یو حدیث دی او په مضبوط سند باندې نقل شوی دی. هغې کې داسې دی چې جبریل علیه السلام یو ځل راغی او په دې پونده د ځمکې له یو غزار ورکه، نو د هغې نه د اوبو چینه را پیدا شوه، اوبه راووتې. نو اودس یې وکړو، ما ته یې چل وښو چې داسې به اودس کې، او بیا یې راته 2 رکاته مونځ وکړه، د مانځه چل یې راته وښو. دا د نبوت نه فوراً پس د معراج نه ډېر مخکې نو اودس چل یې راته ښولی دی او د 2 رکاتو مونځ چل یې راته وښو. نو نبی علیہ السلام به سار او مازدیګر، سار به 2 رکاته مونځ کاو او مازدیګر به 2 رکاته مونځ کاو او د شپې به یې عبادت کاو. اوس دا د شپې عبادت او د سار 2 رکاته او د مازدیګر 2 رکاته دا پې فرض و که نه؟ نو بعضې علما وایي او د 15 منځونو نه مخکې دا فرض و، او څوک وایي چې نه فرض پې نو مستحب و. نبی علیہ السلام ته اختیار و، لیکن غوره دا ده چې ویکه که نه کې نو فرض در باندې نه دي. او د معراج په شپه بیا 15 منځونه فرض شوي دي. نو حضرت علی رضی اللہ عنہ ورسره منځ کاو. نو دا پلار ابو طالب تیر شو. نو علی صاحب داسې ورپېد چې خدای پلار به مې راته سوی. نو آواز یې ورته وکړی بچې دلته راشه. وی دا څه کې څه چل دی کوم؟ کله دې په کونډو لاس کېښود او ټیټ شوې، او کله به پاسېدې، دا م څه کول؟ وی دا زما د تره دا زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای یو نوی دین ورکړی او دی وی چې د خدای پیغمبر او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منځ کوه او ما یو ګاڼه. نو بابا د مرګري شوی منو تا سره مثلا نه د کړي، خو د مرګرتیا مې کړې ده. ابو طالب ورته وی ښه دې کړي دي بچې، د دې تره دا زوی دی ما د ماشوموالي نه پېژندلی دی او ما ماشوم لوی کړی دی، د ده مرسته کوه، ته به چته دې په غلطه لاره نه بوځي، په ښه لار به دې بوځي. نو چې حضور پاک دا خبرې واورېدې نو پوه شو چې کاکاجي مې جوړ مسلمانېږي. نو ورغې ابو طالب صاحب له هم د اسلام دعوت ورکړ. وی کاکاجي ته زما ترې لکه د پلار په شان او تا ماشوم لوی کړی، ما له خدای یو دین را کړی دی. ظاهر کې تاسو ته نوی ښکاري خو نوی نه دی، دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی. او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاک دامني ده او د دې دین صدا ده چې زه به د خدای پیغمبر او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي. نو کاکاجي تاله دعوت در کوم زما مرګری شه. ابو طالب ورته وی چې نه مرګری کېږم دی، نه د پلار نیکه زوړ دین نشم پرېښودی، په دې واره مه خفه کېږه، خو مدد به دې کوم، داسې مدد به دې کوم کوله او خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک درته رانږدې به م نشي، زه به دې پوره مرسته کوم. نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې مرګری نه دی او مسلمان نه دی، خو زما په دې دین خوشحاله دی. او بیا د علي صاحب یو بل لور دی حضرت جعفر، دام د ابو طالب زوی دی، هغه هم یو ځل نبی علیہ السلام سره په مانځه ولاړو. نو ابو طالب ول آواز ورکړه، وی بچې دا دې څه کول؟ وی دا د تره د دې زوی مرګری شوم، دا دین مې قبول کړی دی. وی بچې ښه دې کړی دی، د تره زوی دی، د ماشوموالي نه ماته معلوم دی او دا دین یې ماته ښه دین ښکاري، مرګری شه دی به دې چېته په غلطه لار نه بوځي. ابو طالب یو څو شعرونه ویلی دی. یو محمد من خیر ادیان البریت دینا، وی ما ته ښه پته ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین دی. دا وی راته ښه معلومه
ځکه د کور بنده چې کوم ماشوم د سره ماشوم لوی شي هغه بنده ته ښه معلومې. نو دی خو پلار یې نو د حضور پاک ما درته مخکې ویلي نه ابو طالب سره ماشوم لوی شوی دی، د هغه برکتونو د ډوډۍ د برکت او نور برکتونه هر څه یې ورته معلوم. خو قسمت کې ایمان نو، مسلمانی په نصیب کې او په قسمت کې نه. نو پالکانو کې لومبي حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو، او په ځوانانو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ لومبي مسلمان دی. او حضرت ابوبکر صدیق عجیبه دا ګورې رونو دی چې څنګه نبی علیہ السلام دعوت ورکړ فوراً وی نور خبرې براته نه کې، دلایل براته نه وی د الله رسوله، یو تپوس به دنه کوم خورستو دلایل به نه وی، بس زما دوست دی او زه دې د ډېر نږدې نه پیژنم او چې ته څه وی زه دې ملګری. خدای لومبي مسلمان کله چې حضرت ابوبکر صدیق د مور نه پیدا کېده نو مور یې وی ما د یو غیبي سړي یو اواز واورېد چې ابوبکر کله پیدا شو، یا امت الله بالتحقیق ابشری بالولد العتیق، ای د خدای وینځې یقین او تحقیق سره دا خبره واوره، یو پاک زوی خدای درک د هغې زیر قبول کا. ابوبکر ورته یادوي یو پاک زوی خدای درکوي د هغې زیر قبول کا. اسمه فی السماء صدیق، اسمان کې به دې فرشتې د صدیق په نوم بلي، صدیق به ورته وایي. و بمحمد فی الغار رفیق، او د محمد صلی الله علیه وسلم سره به د غار ملګری به. نو صدیق ورته د ډېرو وجو نه وایي. یوه وجه دا ده چې څنګه نبی علیه السلام دعوت ورکړو بې د چون او د چرانه، بې د تپوس او د پوښتنې نه، بې د سوچ او د بچار نه، فوراً یې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی. او دی وی د نبی علیه السلام سره زما د ماشوموالي تعلق 2 کاله ته حضور پاک مشهور دی، د 18 کالو چې دی مسلمان شوی دی، 2 کاله حضور پاک نه دی کشر دی، هغه ته مشهور 2 کاله. وی ما یو 2 واقعې لیدلې، ما ته پته وه چې داسې به کېږي. وی یو ځل په یو تجارتي قافله کې تللی وم بهر، وی واپس په قافله کې را روانم، نو قافله خو به پیاده راتله او په ځنګلونو په بیابانونو کې به روانه وه. نو وی زه څه کار پسې د قافلې نه جدا شم چې رالم قافله را نتلې وه. ډېر پریشانه شم چې خدای اوس به څه کېږي، قافله ما نه لاړه، لار لرې د څاروي را سره نشته او ما ته لارم نه ده معلومه. وی قدرت الهی داسې وکړل چې اوریس شو، باران شو، زول شو، طوفان شو، یخني شوه ډېره زیاته، او زما چې څومره سامان وه ټول قافله کې ده، رپېدم داسې د یخنۍ نه د هوا نه، او یریدم هم چې خدای په کومه لاړ شم. وی شپه شوه را باندې، تیاره شوه، بیابان ځنګل دی، حیوانات شته، غله شته، ډاکوان شته، زمري شته، وجود مې د یخنۍ نه رپېږي، باران دی، څه شته، سامان نشته، څاروي نشته. وی د لرې ځای نه مې یو رڼه ولیده. ما وی چې دا رڼا کم ځای ده دلته به خامخا آبادي وي، ځکه رڼا بغیر د آبادۍ نه نی خو چا به اور بل کړي. دا برونو قانونو چې پخوا به د هر کلي کې به یو لوړه آبادي جوړه کړې وه، او په هغې کې به اور د شپې بلو، هغې ته به منار وي د اور ځای. دا اوس هم چې زمونږ په جومات کې دا خلک مناره جوړوي، دا اصل کې منار دی، اوچت ځای ته به منار وي، ځکه دا به د اور ځای او پکې به اور بلو. دا به دې له اور بلو چې که قافله په لاره رواني نو زمونږ دا اور به وویني نو دلته به راشي، دا به د دې نښه وه. نو قافله چې به راله دی به ورسره تجارت وکړو، څه به یې ترې واخېستل او څه به یې پرې خرڅ کړل، ځکه ټول روزګار به په قافلو په تجارتونو. وی ما چې اور ولید مې چې دلته خو چې تکلی شته اور خو هسې نه بلیږي، نو هغې پسې ورلم. وی چې ورلم نو هغه یو عبادت خانه وه، یو آبادي ده، او زه د هغې دروازې له ور ورسېدم. دروازه مې وواله، شپه ده او باران دی. یو سړي د دننه نه څوکیدار آواز راکړه، څه چل دی، څوک یې؟ ما وی چې زه میلمه یم، ما ته ورلره. وی مونږ خو ماښام دروازه بنده و، سار کولاوه، ور نشه کولاوه. وی ما ورته د خدای روی مخکې که چې د خدای دپاره مسافر یم، یخني مې کېږي، باران دی، او قافله رانه لاړه،
او د قریشو د مکې بندې ما د مکې د خلکو به خلکو قدر هغه وخت کې مکو ځکه دا خلک به بیت الله له حج او عمرې لراتله نو ما ورته واسطې مخکې کړې چې د مکې او مسقافله رانه لاړه سامان په هغې کې لا او یخني مې کېږي د شپې ځای نشته د خدای دپاره دروازه کولاو کا وی سړي نه کولاوله خو بیا یو بل سړی راغی هغه د بره نه شونټۍ رڼا را مخامخ کړه وی ما ته وی د کوم ځای مې چې میلمه یم د مکې څوکیدار ته وی ور ورته کولاو کا وی دروازه راته کولاو کړه او یو کوټې ته بوتلم اور یې راته بلکه ګرم یې کړم او څادرونه را باندې واچول او ډوډۍ را باندې وخوړه او ډېر زیات زما عزت وکړو داسې عزت یې زما وکړو چې لکه ښه نږدې دوستان مې یا مې خپلوان ډېره تسلیم راکړه چې غم مه کوه هېڅ فکر چې ونه کړې موږ به د قافلې سره ملګري کړو مکې ته به دې ورسئ هېڅ غم چې ونه کړې لار به درته برابر کړو او ښه په اطمینان شپه تېره کړه وی موړې م کړم او ګرم یې م کړم او هغه زمانه کې چې د ملاست کم سامان و هغه یې م راکړه او ښه شپه مې مزېداره ګرمه تېره کړه وی سار وختي پاسولم چې پیسولم اقا سړی راغی هغه چې زما میلمستیا کړې وه او د دې عبادت خانې مشر مولاو هغه سړی راغی وی ما ته وی چې راځه او وی سار یې را باندې بیا ښه مزېداره ډوډۍ وخوړه او موړ یې کړم وی د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع دا زمونږ عبادت خانه ده د عیسایانو چې د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع کړ وی یو کوټې ته بوتلم وی په کوټه کې چې مې وکتل حیران شوم خدایه خوب وینم که دا ویښه ده وی په هغه کوټه کې د کاڼي 3 بوتانو وی چې ما بوتانو ته وکتل نو د اخي طرف ته بوت زما شکل و ټول ما چې دا خو زیمه او د میانس چې کوم بوتو نو هغه د نبی علیه السلام نوم یې واغشت چې دا خو د محمد بوتو صلی الله علیه وسلم دا د نبوت نه مخکنۍ خبرې دي دا لکانې خبرې دي او ګس طرف ته بوت ته چې مې وکتل نو زمونږ په کلي کې یو هلک دی چې نوم یې عمر دی دا د هغه پټو د هغه بوتو حیران شوم چې خدایه دا 3 بوتان دوی جوړ کړي دي او دی مونږ لیدلي م نه یو دی څنګه جوړ کړي دي او دا 3 سین جوړول په دې کوټه کې وی زه هغه سړي ته ګورم راته مسکي مسکي ګوري خدای خوب یې نم کوي ښه ده وی ما ته وی چې ولې مې چې حیران شم وی چې دا بوتان د چا دي پیژنې وی مې چې او دا څوک دي د اخي طرف ته خو زما دی زما ډیزاین دی زما نه رانچه ده سړی خپل تصویر پیژنې که دا میاس کې د چا دی دا زمونږ په کلي کې یو هلک دی او نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم او دا ګس طرف ته د چا دی دا زمونږ یو بل دوست دی عمر یې نوم دی راځه قصه درته کوم وی ما د هغه پادري نه تپوس وکړو چې تاسو زمونږ دا بوتان جوړ کړي دي دا ولې جوړول او تاسو مونږ لیدلي چې زمونږ بوتان هم جوړول وی نه ما خو تاسو مونږ نه لیدلي نو دا څنګه جوړ کړل او ولې م جوړ کړل دې کې څه فلسفه ده وی هغه وی چې زمونږ په کتابونو کې د آخر زمانې د پیغمبر او د هغه د ملګرو ذکر دی او دا پکې د آخر زمانې د پیغمبر پورا نقشه ده زمونږ په کتابونو کې نو دا مونږ د خپلو کتابونو نه د آخر زمانې د پیغمبر بوت جوړ کړی د هغه نقشه لیدلې مو نه دی چې څوک دی دا راته لیدلې نه دی غیبانه د کتاب د نقشې نه هم دا بوت جوړ کړی دی او د اخی طرف ته به د هغه لومبې خلیفه او د اګس طرف ته چې د چا بوت دی دا به دویم خلیفه او تاسو مونږ لیدلې نه یې دا هم د خپلو کتابونو نه دا نقشې رسي او دا بوتان هم جوړ کړي زمارونو اوس تاسو په دې سوچو کې چې نالیدلې څوک د چا نقشه جوړولی شي نقشه خو د هر چا دا 2 سپېمې دي او دا 2 سترګې دي او 2 غوږونه دي او دا یوې خوله ده او د هر چا دغه یو سر دی او لاسونه او خپې او خېټې ده نو چې لا لیدلې څوک نقشه کم ځای جوړولی شي خو که لږه پوزه د نه غټه شوه نقشه بدله شوه یا که پوزه لږه وړه شوه نقشه بدله شوه یا که سترګې لږې وړې غټې شوې نقشه بدله شوه ټول خلق یو شان دي چا سترګې غټې چا وړې د چا پوزه غټه چا وړه د چا رنګ یو شان د چا رنګ بل شان نو یو شی دی که نه نو چې نالیدلې یو انسان
د چا فوټو جوړی او بت جوړی اندازه ولګوي چې دا به څومره صفت په کتابونو کې ذکر دی، دا به پورا ذکر دی، د انچونو پته ده ورته چې دونه داسې پوزه ده. او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي، ګوره دا د ځان هم درته نه ویم، الله فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. دا یو صفت ذکر کړی دی د نبی علیہ السلام او دا هغه د مرګرو یو څو صفتونه دلته ذکر شوي دي چې دا به د کافرو په حق کې سخت او د مسلمان په حق کې به نرمي، او په دې تندو به د سجدو نښې موجودې وي. د تندو د سجدو نښې دا چې د دې تندو نه به د عبادت رڼاګانې ښکاره کېږي، او دا صفت په تورات او په انجیل کې شته. کزرع اخرج شطأه رست یو بل مثال ورکوي. نو دا خو د اوصافو نقشه ده په کتابونو سابقه او مخکنو کې، خو د شکل نقشه هم په کتابونو سابقه او کې شته. وی ما ته وی چې ته به لومبی خلیفه او دا عمر به دویم خلیفه، یوم دا هغه نه واورېدل. وی دویم حضرت ابوبکر صدیق وی یو ځل یو قافله کې شام ته تلو، په خصائص کبرا کې سیوطی رحمت الله علیه دا واقع نقل کړي. او دا دویمه ابن خلکان دا لومبی نقل کړي د په وفیات العیان کې. وی چې شام ته تلم یو ځل، نو په شام کې ناستو یو سړی راغی، موږ داسې قافله کې ناست شو تجارتي. وی هغه سړي ما ته نیغ نیغ کتل، وی لال کتاب را واغشت، وی کتاب تم ګوري او ما تم ګوري. وی بیا ما ته راغی کې ناستو، وی ما ته وی ستاسو نوم دی؟ ما چې زما خو پلان کې نوم دی. د چا زوی؟ د فلان کې. د کم قوم سره د تعلق دی؟ د فلان کې قوم بنو ته او د قریشو. د کم ځای؟ د مکې. وی یاره یو کار وکړه، دارون دې راته لږ وښایه. وی مې چې زما پرون څه کې زرون چاته نه ښیم. وی زما پکې غرض دی، دارون دې راته وښایه، دې کې مې غرض دی. وی مې چې زرون نه ښیم. وی خلق وی چې تا نه پیسه دی وښایه وته. وی رون مې ورته وښو، نو زما په دې رون یو تور داغ و. وی ما ته وی چې بس ما خپل کتاب وکت او تا دا نقشه مې وکتله، ته به د آخر زمانې د پیغمبر لومبی خلیفه. بس غلی شم، زمانه تیره شو. نو چې کم وخت کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه له نبی علیہ السلام دعوت ورکړ چې ایمان راوړه، نو حضرت نبی ابوبکر صدیق ورته سوای حضور پاک دعوت ورکړي او ته سوای وی سب بی تپوس در باندې زما ایمان دی، بی تپوس خو ستا د پیغمبره او دلیل امراته وخا یو نه. دا دلیل د دې لپاره نه چې کده و خو ایمان راوړم او کده و نه خو نه راوړم، نه ایمان مې راوړم، اصل دلیل دې څه دی؟ وی حضور پاک راته فرمایل چې په شام کې فلان کی پادری ستا پرون کم داخ قتل او دا زما د پیغمبره دلیل. وی ما وتعال نو مې رونه ګورې دا د غیب و علم نه چې په دې خزان خبر کې دا معجزه ده، دې ته معجزه وای. معجزه دې ته وای چې د پیغمبر د خلینه یا د لاس له داسې کار ښکاره شي چې عقل په هغې کې کار نه کوي او د عادت هم خلافي، دې ته معجزه وای. معجزه چې کله خدای غواړي نو کیږي، چې خدای نه غواړي نه کیږي. او د غیب و علم هر وخت کې سړي سره چې چاته د علم وي نو هر وخت یو علم چا سره شته نو هغه هر وخت هغه سره هغه علم وي چې دې بیداري او څه لیونتوب پیني. او معجزه چې خدای کله غواړي وي، کله چې خدای نه غواړي نه. دلته خدای غوښته نو د غیب یو خبر دا نبی علیہ السلام ورکو. او بل دی کې د عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها عامل رک شوی دی، په بخاری شریف کې حدیث دی، عامل ته رک شوی او بنشتا په سفر. نو صحابه کرام د مانځه وخت راغی، وخت په تېرېدو دی او بنشتا. نو صحابه ورغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ګیلا وکړه، وی دا عائشه ته وګوره عامل ته رک شوی دی. نو وی دا د نبی اوس خلق عامل پسې ګرځي.
او اوبه نشته مونږ سره به څه کوو ټول خلک چا اوبه مونږ سره نه دی علاقه کې اوبه شته او نه مشکونو کې شته نو عایشه صدیقه وی حضرت ابوبکر راغی او یې دې په دې تشي کې والم چې دا خلک دې ایثار کړی تا ولې میل روکاو او نبی علیہ السلام زما په پتون د پاسه سر خې اودو وی لقیدم نشم چې خدای کلقم نبی علیہ السلام براویخ شي وی دې کې تیمم آیت نازل شو وی بیا خلک وی ابوبکر ستاسو نه خدای امت ته ډېر لوی خیر رسول دی دا د عایشې نه کامل نو روک شوی او مونږ ورپسې ګرځېدو نه نو دا آیت د تیمم به نوی نازل شوی وی خیر پت امیل پسې وګرځېدو پیدا م نه کو اوښ چې به زه سورېدم وی چې اوښ هم پاسه امیل د اوښ لاندې پروت دی نو که علم د غیب مستقل د پیغمبر علیه السلام سره وي نو د دې امیل پته به ورته لګېده که به ورته نه لګېده دا خو به ورته پته وه که یا بیا د قرآن نازلېدو ته څه ضرورت و خو هر څه به ورته معلوم و بعضې مسلو کې به خلکو تپوس وکړه نبي علیه السلام به وي صبر وکړئ د قرآن د نازلېدو انتظار به یې کو چې قرآن به نازل شو نو خلکو له به یې خبر ورکو نو دا کم خبرونه چې نبي علیه السلام د غیب ورکړي دي نو دا د علم په پوزیشن نه دا د معجزې په پوزیشن دي دې ته معجزه وایي معجزه د خدای په اختیار کې د پیغمبر په اختیار کې نه کله چې خدای غواړي نو صادره شي چې ونه غواړي نه صادرېږي نو هغه د شام پادری چې ستا په پرون کم داغ کتلی دقه زما د پیغمبرۍ دلیل رو حضرت ابوبکر صدیق له خدای ډېر لوی برکتونه ورکړي دي ډېر لوی برکتونه دومره برکتونه او د حضور بس فورا نبی علیہ السلام ته اعلان کوي د الله رسوله ابوبکر ستا شو ستا دی بس ستا غلام او د ابوبکر چې څومره مال دی دام تا ته وقف دومره مینه او یو ځلې وی یو سیس کې پریشان یم یو ارمان مې دی چې هغه پوره نه شو ادا دی ارمان که زما جیب پیغمبر علیه السلام خپل جیب وګڼو څه ښه وی نبی علیہ السلام چې سوی زه ورکوم ما ټول مال ورته وقف کړی دی خو که زما جیب خپل څه چې لکه سړي څه ته ضرورت شي نو خپل جیب ته لاس ومنډي پیسې راوباسي نو چې دقسې نبی علیہ السلام د خپل جیب په ځای زما جیب ته لاس ومنډي رانه ونه غواړي چې راکا چې ونه غواړي او چې زه ناست یم چې زما جیب کې لاس ومنډي لکه سړی چې خپل جیب کې لاس منډي او پیسې ته راوباسي دا ارمان مې پړلی چې داسې وشي نو څه ښه به دومره مینه محبت حضرت ابوبکر صدیق حضرت خدیجه حضرت علی رضی اللہ عنہم مسلمانان شو او پالکانو کې آزاد مرایو زید ابن حارثه چې کم پیغمبر علیہ السلام په زویوالیم نیولیو او ماشوم یې کړو هغه مسلمان شو او په آزاد وینځو کې ام ایمن مسلمان شو رو رو پټ اسلام خوريږي پټ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خدای مسلمان کا او څنګه مسلمان شو دی وی ما په مکه مکرمه کې د عقبه ابن ابي معيط ګړې چیلې سرولې وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابوبکر وسره دی مرګري وسره دی وی ما ته وی لک پیرا باندې اوس کا وی ما وته وی چې زه خو امانت ګرم او دا ګړې چیلې زمانه دی دا ګړې چیلې د بل چا دی سه نو زه خو پی در باندې نشم څکلی وی ښه یو داسې ګډه چې هغه بالکل اوچه یو پی پکې نه هغه راکې چې مونږ یې ځان لوله شو ما ورته چې اوچه خو دا ډېرې پکې اوچې دي د پیو درک پکې نه لګي بالکل هغې ته اجازت دی د پیو والا خو نه دی چې مالک ته نقصان ورسي نو یو اوچه ګډه مې والا راوسته نبی علیہ السلام دا وی پیغمبر علیہ السلام دا هغه اوچې ګډې په هغه غولان باندې لاس مبارک ووال او پتو یې لاس ووال هغه د پیو نه ډک شو دا معجزه ده اوس دا هم د عقل نه بار خبره ده دې ته معجزه وایي کله چې خدای غواړي د پیغمبر په اړه کې واچي هغه کار وشي غولان دې د پیو ډکه شوه او زر زر یې ولشله او موږ هم پیوس کل هغوی هم پیوس کل دا مې په سترګو ولیدله او بیا هغه غولان باندې لاس مبارک راښکل نو چې څنګه مخکې وچه وه مقصې شوه وی مالی د ایمان دعوت راکو وی میں چې بالکل منم ستا دلیل د پیغمبره می ولید معجزه د پیغمبره دلیل ستا دلیل د پیغمبره می ولید بالکل در باندې ایمان راوړم نو ما زه مسلمان شم خدای پاک ایمان ور نصیب برچت باندې رونو درې خوري دي زشت کلان دي زیات چاتنی نو برچت باندې وخیږي
برزشتا نور صحابه کرام لکا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دیوی وی علاقه ته تجارت لتلم بصرا یو علاقه وی چې هغه علاقه ته لاړم نو التکه یو پادریو د پخوانو کتابونو وی تاسو کې د مکی څوک شته نو ما ورته چې او زه د مکی وی ښه یو خبره مې واوره ما چې څه خبره ده وی ستاسو په کلي کې یو هلک دی احمد شته مې چې احمد خو نشته وی د پلار نوم یې عبدالله دی او د نیکه نوم یې عبدالمطلب دی وی مې چې د ده نوم خو احمد نه دی محمد دی محمد یم نوم دی و احمد یم نوم دی صلی الله علیه وسلم وی چې ښه نو په دې میاشت کې د هغه د پیغمبر اعلان کړی دی او هغه د خدای رښتونی پیغمبر دی او چې لاړ شي زما سلام به م ورته وی او په هغه ایمان هم راوړه رښتونی پیغمبر دی نو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ وی بس رالم مکی تا تجارتی قافلو خو بروز شپې ډېرې لګېدلې وی ما کلي کې تپوس وکړو چې څه ناشنا مسله خو نه ده پیښه وی یاره ناشنا خو بله نشته خو د عبدالله زوی فلانکي د پیغمبر دعوه کړې ده وی مې چې ما ته یو راهب دا قصه وکړه وی ورلم د نبي علیه السلام په لاس کې ملاس کې خو د خدای پاک ایمان را نصیب بل یو صحابي دی حضرت طلحه ابن عبید الله او یہ خوب میں ولید دریش پی پرل پسے میں خوب ولید چې تور تیاره ده او په دې تور تیاره کې او خشتخ کل سپومې راښکاره شي وغرانو کې چې مې وکتل په هغې رڼا کې ابوبکر ناسته او علي پکې ناسته او بیبي خدیجه پکې ناسته ده او یې زم ورله مغه رڼا کې کېناستم وی دا خوب می دریش پی ولید نو حضرت ابوبکر سره چې ما خدا سے خوب ولید وی خوب دی ټیک لیده دی دا رڼا د نبی علیہ السلام د نبوت او د پیغمبر نو پلار می رالی او خندق ته می ورغورځی او نبی علیہ السلام ولاړ دی هغه می تر پلار د کافر دی هغه دی ورغورځی او نبی علیہ السلام دی بچکی نو یې ورلم خدای پاک ماتم ایمان را نصیب حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ وی ما خوب ولید او د پخوانو کتابونو نه ته پتم لګېدلی وه او پتو لګېده چې مکه کې یو سړي د نبوت دعوام کړې ده نو ما ورو لیږه دی د بنو غفار قبیلې چې ته لاړ شه او ماله معلومات واله وی چې رور مې لاړ وی واپس راغی وی چې یاره مکه کې یو هلک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او دا خبرې کوي وی مې چې پوره خبر دی راونهوړو لږه زه پخپله ځم وی پخپله لاړم وی چې لاړم یریدم چې هسې نه دشمن لی په ګوتو ورنشم نو بیت الله لخوا خلق راتل ناستم ما خام شو نو حضرت علی راغی ما ته وی چې میلمه مسافرې مې چې او وی راځه ما سره ډوډۍ له وی کور ته بوتلم ډوډۍ را باندې وخوړه چې هسې نه را د نبي علیه السلام دشمن چېرته نه وی سار بیا رالم بیت الله کې ناستم ما خام شو وی بیا علی صاحب راغی چې میلمه تا ته جوړ خپل مراد لا نه دی میلاو شوی مې چې نه وی راځه د نبی علیه السلام د قوم به د دې میلمنو خدمت کوم وی بیا بوتلم رولو مددو کې خلی چنده کې خدای مو بخا ځکه کار د مونږ جماعت کې شروع دی تاسو په خپله ولید الحمدلله او قرضداري دي پکې دا کار ډېرې پیسې پې ولګېدي او نور هم پکې ډېر کار دی نو پوره تعاونو کې الحمدلله اوس خو جماعت بره صفونه مانځه ته برابر شو عارضي دارې هم پکې اچولې دي دا ستاسو په تعاون باندې جوړ شو مونږ ولا عام چنده نه ده غوښتې ګورې نو د مارونو وی ما خام بیا علی صاحب وی چې دی میلمه ته خپل مراد نه دی پورا ما وی نه وی راځه بویتلم ډوډۍ را باندې وخوړه خو نه هغه غږ وکړو نه ما سو یارېدم
وی پدریم ورځ بیا ناستم، وی بیا ماښام شو، نو علي صاحب بیا د ګوتې ونیوم چې میلمه ته لا خپل مراد نه دی پوره. ما وی چې نه ای راځه، ای ډوډۍ را باندې خوړه. نو په درېیمه شپې رانه تپوس وکړه چې میلمه د کوم ځای او څه د غرض دی چې 3 شپې دلته پروت دی؟ وی مې چې زه خبره دعوه کړې، ما رور راولېږه چې معلومات یې راوړه، خو هغه پوره خبر راونهړه. نو په خپله رالم چې ورسره میلاو شم. وی علي صاحب وی چې بس لار دې ومونته ښه، غږ مه کوه، زه یې ملګرې مه یېرېږه او زه به دې ورسره میلاو کړم. خو چې په لاره ځو نو ما سره به یو ځای ځې، خو هسې نه څوک را باندې شکیان نشي. نو که ما څوک داسې ولیدل چې زه په تا یېرېدم چې غزار در باندې ونه کي، نو زه به د متیازو په بانه کینم یا به د سپلی سمولو په بانه ټیټېږم، ته به راته نه ودرېږې نیغ به ځې چې پرې نه شي چې دی ملګری. وی په دغه چل نبي علیه السلام له ورسوله حضور پاک په دار ارقم کې وی د نبی علیہ السلام په لاس باندې خدای ما ته پوسونه وکړل، معلومات مو واغېستل او الله ایمان را نصیب کړ، مسلمان شو. وی ما ورته چې د الله رسوله دا دین حق دی که نه حق دی؟ ځکه ته خو پکې داخل شوې. نو دا د خلکو نه پټ ولې دلته موږ اوس ناست یو؟ وی ما نبی علیہ السلام چې ما ته لا د خدای را طرف نه حکم نه دی شوی، کولو اعلان. وی چې زه خو پې ورلم، ګوره یا پړه کې څونه یاره او یا چې ایمان یې راوړه څونه پړی مضبوط شو. وی د بیت الله خوا کې ودرېدم او ما د ټولو کافرانو په منځ کې د اعلان وکړه چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسول. وی کافر را باندې را پامله شو او وی والم او دونه زخمی کړم چې بېهوشه یې کړم. حضرت عباس راغی هغه ته خلاص کړ او وی تاسو چې قافله یمن شام ته ځي د دې په قوم هم لار ده، نو که دا مړ شو نو بیا به لویه دشمني درته پېښی، قافله به سیند په لاره ځي. وی چې هوش کې رالم بیا مې اعلان وکړه، بیا ووالم خلکو، بیا ته حضرت عباس د نبي علیہ السلام تر خلاص کړه. وی په درېیم ځل مې بیا چغه وواله. وی بیا نبي علیہ السلام راته وی چې داسې وکړه چې زه خپل وطن ته ځه او کله چې خدای پاک اسلام له غلبه ورکړي نو بیا به راځي. دا یو کس، ډېر کسان خدای پاک مسلمانان کړل، یو ډله. نو رب العالمین ته خدای پاک یو بل اعلان ورکړ، وانذر عشیرتک الاقربین، وانذر عشیرتک الاقربین او واخفض جناحک للمؤمنین. خپل نږدې قوم دی ویراوه د الله د عذاب نه. دا لومبې خو پټ تبلیغ و، 3 کاله پټ تبلیغ نبی علیہ السلام خپل قوم ویراوه. علي صاحب ته وی داسې وکړه، ډوډۍ وکړه او زما د قوم مشران راغونډ کا. حضرت علی رضی الله عنه ډوډۍ وکړه او د نبی علیہ السلام چې کوم قوم و د هغې 40 کسان مشران یې ټول راغونډ کړل. او علي صاحب ورته وی چې صاحب دا خو ټول د قوم مشران دي چې ډوډۍ وله کوم، ما سره خو څه نشته. وی تا سره څه دي؟ وی 1 ساع غله ده، 1 ساع 3.5 کیلو ته وی تقریبا، او یو د چیلې یو ورون پروت دی د لاس د الیچه او یو پیاله پیری. وی بس الله به برکت واچي. ډوډۍ وی 40 کسان هم راوستل. وی یقین وکړه چې هغه 40 کسان ټول کېناستل نو د 3.5 کیلو څه شی دی غله، او د چیلې د لاس غوښه به څونه وی ټول پې ماړه شو 40 کسان او یې شی پاتې شو. وی بیا نبی علیہ السلام چې دا پی پټولو اسکا، وی هغه یو پیاله پی پټولو مې اسکل او بیا هم پکې پاتې شو. وی نبی علیہ السلام اوس کوشش کوي چې دې له د ایمان دعوت ورکړي. وی ابو لهب دا د نبی علیہ السلام ترو، وی هغه پوهیو، نو هغه ګډې وډې خبرې شروع کړې، نمبر یې چاله په خبرو کې نه ورکاو. او د حضور پاک عادت مبارک بدو چې چا به خبرې کولې دی به چپو، چې خلک به خاموش شنو خبره به شروع کړه. نو هغه مجلس خاموشۍ ته پرې نه ښوده. یو شل لګیا دی علیه السلام په دې سوچ کې دی چپ کې کاکا جي چې د پکې میانس کې د اسلام ایمان دعوت ورکم، تریم دی مشرم دی احترام هم کوي او لګیا دی. نو هغه چپ کېږي نه، خو چې څنګه خبرې خلاص کړې نه ابو لهب ځای چې ځو خلک یې پاسول. ارو د خبرې موقع نبی علیہ السلام ته پېښه نه شو. پس بیا پې دعوت وکړه، بیا ابو لهب ورسره دا چل وکړه. په درېیم ځل بیا پې دعوت وکړه،
بیا راغونډ کړل. ابو لهب بیا هغسې خبرې شروع کړې چې پیغمبر علیه السلام ته موقع د خبرو میلو نشي، خو یو ځای لږ چپ شو نو زر پکې نبي علیه السلام منځ کې خبره وردن نه کړه. ای ګوره زه ستاسو د قوم کس یم، د چا روارې یم، د چا د تره زوی یم، د چا د ماما زوی یم، ما ښه پېژنئ. ما له خدای یو ښکلی دین را کړی، او دا هغه دین دی چې د ټولو پیغمبرانو دین دی، او د ابراهیم علیه السلام دین دی، او د دې بوتانو عبادت پرېږدئ. دا خو تاسو په خپل لاس جوړ کړي دي. د خیر او د شر مالک الله دی، دا بوتان نه دي. نه بچي مه غواړئ، د دې بوتانو نه زامن مه غواړئ، د دې نه شفا مه غواړئ، د دې نه د ضرر دفع کېدل مه غواړئ، د دې نه خیر مه غواړئ، د دې نه بارانونه مه غواړئ. دا هر څه چې څومره خیر دی دا د الله په لاس کې دی، او دا شر د چا په قبضه کې دی؟ د الله. او زه د خدای رسول یم، زما پیغمبري ومنه. دا پیغمبري هم دغه چې دا سمې درته ووایي. وی د ټولو نه مخکې ابولهب غصه شو او بد یې ردې راته ووایي نبي علیه السلام ته چې دې ردې راغونډ کړل او درې شپې د خلکو وخت یې ضایع کړ. دا د پیغمبر علیه السلام سخته دشمني دی بدبخته کړې. او بیا د صفا په غونډې نبي علیه السلام اعلان وکړ، بل حکم راغی واصدع بما تؤمر، چې دا کوم حکم د تکیږي اوس کولاو اعلان شروع کړه. مخکې خو پټو. نو نبی علیه السلام د صفا غونډې ته وخت او ټول خلک یې راوبلل، ټول راشه او خلکو ته ویا صباحا. دا هغه وخت کې دا آواز کېږي چې د خطرې اعلان. نو ټول خلک کېناستل او چې څوک په خپله نشو راتلی نوکر یې راولېږه، ځکه د نبي علیه السلام خو خلکو ډېر قدر کو، ډېر عزت او ډېر احترام به یې کو چې څه چل خو دی. نو ټول خلک راغلل، د مکې د هر کور فرد پکې موجود دی. نو نبی علیه السلام ورته عجیبه خبره کوي، وی لبستو فیکم عمرا، تاسو کې ما 40 کاله تیر کړي څه د پاسه، نو کې تاسو د سنګ مونته ما. نو ټول په یو جبه آواز ورکوي وجدناک صادقا و امینا، ته مونږ رښتونی او امانتګر مونته. وی یو خبره درته دویمه کوم، که زه درته ویم چې د دې غونډۍ نه شاته یو لښکر را روان دی او په تاسو حمله کوي، سره دی چې تاسو وینئ چې نشته، زما خبره ومنئ؟ هغې ورته یو بلکل منو. په مونږ لښکر راتلی هم نشي، مونږ یې نشو نشته، بیا ولې منئ؟ وی تا چې ته دروغ نه دی ویلی. وی ښه نو انی لکم بین یدی عذاب، انی لکم نذیر، انی لکم بین یدی عذاب، انی نذیر لکم بین یدی عذاب. زه ستاسو له د الله د لوی عذاب نه مخکې یو یروونکي راغلی. دا شی دې بند کړه، څه مصیبت ته جوړ کړی دی. موبایل خلک بند کړی لګولی ده، جومات ته چې راځئ موبایل هلته بندوئ. خیر دی، هېر شوی به غریب د انسان دی، هېرېږي د بندر نه چل به نه وردي. خیر دی، بعضې وخت په انسان حیبت راشي نو چل کوي. ما دوستان راغلي، ما یې پخوا به خلکو سره تسبیح په لاس کې، اوس د تسبیح په ځای موبایل لاس ته راغلی. هر چا سره لاس کې موبایل، موبایل موږ سره په خپله موبایلونه دي، هر چا سره لوی غم جوړ ته جوړ دی. نو بس دنیا په دې کې اخته نو بعضې وخت په سړي حیبت راشي. خیر انسان څوک میلمه وی. بهر کیف خبره دې پورې مې کوله چې ټولو ته دعوت ورکړ. لومبی ابولهب را پاسېد او په نبي علیه السلام یې د کاڼي غزار وکړ او خیره یې ورته وکړه تبا لک لهذا، دا خدای دې داسې داسې که موږ د دې له بللي. الله قرآن شریف کې په نبي علیه السلام خفه شو، آیت نازل کړ تبت یدا ابي لهب وتب، خدای دې ابولهب هلاک کړي. د خدای خیره خو بیا یقیني د خدای خو چا سوال نه کوي. او دې ظالم نور ظلم سونه وکړ، هغه د قوم له چې دعوت ورکو دې پکې رکاوټ شو، کلي له چې دعوت ورکو دې رکاوټ شو. نو د پیغمبر علیه السلام دوه لونه د ده په بچو کې دنوي، یو ام کلثوم او یو بیبي رقیه. د ده دوه زامنو عتبه او عتیبه په هغوی واده وې، بلکې هغوی راغلل او نبي علیه السلام ته خپل لونه پرېښودې. دې باندې علیه السلام ډېر خفه شو. او دا عتبه دا چې د ابولهب کوم د یو زوی دی او د پیغمبر علیه السلام زوم دی، دی راغی او د نبي علیه السلام کمیس یې وشلو او د نبي علیه السلام په مبارک مخ باندې لاړې توکړې سپیره. نو حضور پاک ورته یو خیره وکړه، دړه نه ووته، وی خدای دې په سپي وخوره. نو چې دې لاړ نو پلار ته الوې، نو پلار یې په رپېدو شو، ای بچې دا خیره خو قبوله ده.
مونږ خو سره لږ زیاتې او کلونه مو ته پرېښودی خو بیا دا چل دی مو کو اتفاقا دې ته ګوره چې دوی په یو سفر ته تجارت کې دغه وخت کې روان شو یو علاقې ته ورسېدل نو هلته کې دمه کوله نو په هغه علاقه کې چې کوم مشران خلک و هغوی ورته ویل تاسو غلط ځای کې خیمې ښخې کړئ ویې ولې ویې دلته درندګان ډېر زیات دي او د شپې اکثر حمله کوي نو ابولهب سره یره شوه نو زوی ته یې ویې بچې تا ته خو خیرم شوی ده څوک ترې نه دي خبر خپل حفاظت کوه او دغه خپل قوم ته وی وی زما د دې زوی به څوک حفاظت کوي ټول ورته ویې صاحب موږ به حفاظت کوو ولې یریږي خو که درندګان راځي نو په موږ به راځي موږ سره تورې شته موږ سره ډانګونه شته څنګه به راشي وی نه زه په دې زوی یریږم هغه خیری پړه کې به خو چاته یې غږ نه کوم نو یو لویه ټېله وه په هغې د پاسه یې زوی له د کمبلې او تولې برابر کړي بچې ته دلته سمله او نور خلک ګیر چاپې چې ټولو ته ښکاري چې څوک څه شی دی ونه خوري نو چې نیمه شپه شوه نو یو سپی راغی ځنګلي خلک وده دی اوس خدای په خلکو خوب راوست نو د یو کس خوله بویی او نیغ زی نقه د ابولهب زوی عتبه له ورورسېده د هغه خوله یې بوی کړه او چې بوی یې کړه نو سپي یو چغه وواله دی راویښ شو د چغې کړې چې چغې کړې بس سپي پې حمله وکړله د مری نه ونیو چې تر څو قوم ورسېده بیا چیر پر کړې د حضور پاک هغه خیانه ورته قبوله شو نو خدای دی خوا مخالفین و مخالفت هم شروع او ډېر کسان خدای پاک د اسلام په دایره کې مړه داخل کړل نو ګورې وروڼو د اسلام دونه په اسانتیا نه دی خورخه دې له نبي علیه السلام ډېر لوی محنت کړی دی او ډېره زیاته خواري کړې ده او صحابه ډېر محنتونه ورته کړي دي نو نور واقعات به آینده جمعه کې درته ووایم دعا وکړئ رب العالمین موږ د نبي علیه السلام په نقش قدم روان خدای د حضور پاک د دعا وکړئ چې د نبي علیه السلام د ښکلي دین خدای زموږ نصیب کړي زموږ ژوند او مرګ الله په شریعت نصیب کړي رب العالمین هم د دنیا او د آخر خیرونه نصیب کړي او چې څوک مریضان دي د رضا خان لالا بیمار دعا ورته وکړئ نور هم څوک مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي که څوک قرضدارانی او څوک تنګ دستی الله د حلال رزق نصیب کړي مردگانو ته هم دعا وکړئ د غازي شاه ته هم دعا وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي وارثانو له الله صبر ورکړي او د نیاز علي خان د دم یو ملګري بیمار دعا ورته وکړئ چې الله وله روغ صحت ورکړي څوک چې په دې مجلس کې یا په کورونو کې مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي دا د کارخانونو یو ملګری دی هغه زموږ د دې کیسټو خدمت کوي حبیب الله نومې دی د هغه ماشومان ناجوړه دي بیماران دي الله دې ورله شفا ورکړي پای ټولو مریضانو له شفا ورکړي الله ته زموږ نه راضي شي خدای د دین دپاره مونږ قبول کړي خدای د دنیا او د آخر د دواړو خوشحالۍ هم نصیب کړي څومره چې زموږ دوستان دي لرې لرې ځای نه راغلي دي خدای ټولو له د دواړو جهانو خیرونه او برکتونه ورکړي او خدایا تم د غمونو د دنیا او د آخر نه په حفاظت او په امان کې وساتې او آخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول مالدارانې وي بعضې غریبانان هغې پیسې ورکوي چې زموږ د قرآن شریف ختم ورکه نو ختم د قرآن شریف دې وکړي او ختم د ایصال ثواب دپاره خو پیسې اخیستل ښه نه دي او که بغیر د ایصال ثواب نه د مړي د ایصال د ثواب نه علاوه نو اخیستې پې هم شي خیر دی پروا نشته یو ښځه د خپل خاوند د اجازت نه بغیر بازار ته ځي نه بازار ته د بې پردې بازارونو ته اکثر پکې بې پردګي و د خاوند د اجازت نه بغیر به نه ځي ښځې د خپل سر ویښته کټ کوي د ښځې دپاره سر ویښته کټ کول دا ګناه ده نه ناروا دی د اختلافي تپوس به نه کوي مانه په چیټ کې ښه چې کم کې داسې د علماء اختلافي هغه مانه ځان نه بیا تپوس کوي هغې نه بیا مسلې جوړېږي صحابو خلاف خبرې کول دا ښه خبره نه ده د کومو صحابو چې قرآن شریف کې کم فضیلت راغلی دی او د هغې فضیلت نه څوک انکار کوي دا کفر دی او هسې عامو صحابو پسې خبرې فسق دی لویه ګناه ده دا خلافي خبرې دي بعضې نعتخوانان د ګانو په شکل سندرې وایي دغه وایي نعتونه وایي د ګانو سره تشبیه ګناه ده سیګرټ او نسوار باندې اودس نه ماتېږي ښه خو څکل یې ښه نه دي وچول یې هم ښه نه ځان ته ساته یو څوک قرات کې د کلمې په منځ کې ټوخې یا پرنجو کې په مانځه کې اسم پې نه راځي په ټوخي او په پرنجه خیر دی او منځ کې چې وکړي آیات بیا اثر نه شروع کړي